تمام وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم فتيمكى مختصر حالات تير درس की लीजिए हावदागी ایجمالي مختصر خا کا بیان شیو روز دغه فاطمه کې د واقعي باز تفصيلات څنګه چې محکم ویلو فاطمه کا اتم کال د هجرت باندې رمضان کې شیو دا غزا په تیمه کې رمضان کې داو بدر هم رمضان کې شه دیو جنا د دی میاشته شهرل جهادم وای څنګه چې رمضان شهرل قران نه شهرل جهادم نه او دا دواڑ جهادونه دا ډېر لوی د اسلام د قوت غلبې سبب شي بدرم اوله فتح او باغې کافروال او مکه فتح سره هو اسلام ټول جزيره العرب ګوډ ګوډ تورسه کفر او شرک ذليل شو او قران خپل دا بيان وکړه جاء الحق وزحق الباطل او نبی عليه السلام هم دغه د فتح مکه په موقع باندې وی جال حق وز حق البات حق راغ باطل ختم شو. فتح مكينا او د مکه د غزوي نه مخکي نبي عليه صلوات و سلام دا دا پتاو اشارات و تا ملوشيو وہی وتشيو چې الله رب العزت به ما کفتکاي او د دې سلهه دی وی مخالفت با عمد مکی والا پخپلک د موسی عليه السلام واقع الله رب العزت سورته قصص کې بیان کړي و نبي عليه السلام له بتسلی ور کوله د او جابر زالم فرعون د لاسا مدين ته تلو اته یا لاس کالل ته تیر کړو د مشاورو نبي عليه السلام دا چې دغه لسټه کالات بعده مقام الله فتحه کې څنګه چې موسی عليه السلام تلو واپس راغ را نو اته ک الی بعد مقام فتش پاتم کال له هجرت د یوسف علیه السلام او د لرونو واقع الله رب العز صورت یوسف کیم د نبی علیه السلام ته صلی الله بار بیان کړم لرونو وسر ازیات او کو کیته ورځو الله مصر کی بچی ورکړه اگرونه واپس د خپل لالل او یوسف علیه السلام ډیر لوي اخلاق او مظاهر او کړه ورته ویله تسلیم علیکم اليوم یغفر الله لكم دغره دا تمام داسه کې آخر بدوستا خپل راضي او تبعه معاف کړي نو دا داسي اشاره هم موجوده و مخ کینه دیو جنا حافظ ابن قایم اوئی چې فتح مکہ د ډیر لویا عظیما فتحه پدې سره الله رب العزت خپل دین خپل رسول او خپل له هر د مسلمانانو اله د ډیر لوی عزت ورک خبل خار او خبل کور بیت الله مکه د مشرکان و کافران و او کافرانو د لاس نه آزاد کړ او دغه د ټول مخلوق د پاره هدایت ذریعہ جوړش نو دا ډیره عظیمه فتحه ده ځکه د فتح, فتح مکه سرا تمام جزيره العرب گویا کی دا زهر ټول دنیا مکه ته پاتماوه عرب تمام ګورو چې د نبی علی سلام او د قریش دا جنگ چرتر شي سو غالیبي نو چ بیا مکه فتشو نو تمام عرب پدی پوي شو چې بسو طاقت قوت محمد رسول الله سلام سره نو ورپسین اهم کلام الوفود دا د تذکره برشی نو جوغ در جو خلک اسلام کې داخله دل اذا جان اسر الله والفتو رايت الناس يدخلون في دين الله افواج او دا فتح امام انقلاب مولانا عبد الله سیندی سه خپل تفسیر مقام الم مقام المحمود کې وای چې دا در اصل سير او د مکه فتحن او دا تمام د جزيره العرب فتح و د کما مرکزو د دې سبب سره جوړ شویو د فتح مکه اسباب اصل کې هدیوی الصلح شویو د لاسوکالو د پاره پي کډير شرطونو یو خدا او چې لاسکالو د پاره با وي په د لاسوکالو کېبا قريش او محمد رسول الله صلی الله عليه وسلم او محمد رسول الله صلی الله عليه وسلم مسلمانان په قريش او استعارض نه کوي حمله باندې کوي جنگ جګړه باندې کوي دواړو طرف ته آذای امن او امان سربووسی نو د دې फायदा مکیواله تدوشه چې مخکی دی په مدینه نشو تیرې وې تجارت لا شامت د دې سول نه بعد ای د फायदा وشو چې خه آزادانه په مدینه لراتل تجارت ل. او بل طرف ته مسلمانانو تدا फायदा وشو چې عرب او مکیواله خلق نور خوشا قبایل نبی علی السلام مسلمانانو ته را نږدې شو یو بل نږدې نو لیدل دای کناکا پراپګاندا ډېری نو ډېر لویل ک خلک بورې تړي دا نمنیاغه کیدا کوي او چې کله کینی پاسه لکذا خدا سينوا داخلك چې څنګه وای داغه وخت کې مو سمدا شي حق پرسته خلاف پراپګانډې ډېری خو چې نږدې سړی کینی نو خبره بل شاين نو دغه مقمله شو عربوتا قریش وا خلق او تا سردارانو علاوه چای ول د دروغ غوګن ډکړو او نور قبایل خوښه نزدې یو بل اولیدل نو دا फायदा وشوا چې په دې اتم کال پورې نیذو کالو کې سوله حدیبه چې کې او شنه 78 په دې دوو کالو کې 10000 خلق مسلمانان دا د سوله حدیبه نفتح مکه پور او ځای پځه مختلفو علاقو قبایل کی داوتی سلسله شوروي دارنګ مواهده پکې وشوي پدې مواهده کې یو خبره دا, دا و چې د قريش او د محمد رسول الله سلام د مدینه وال مواهده خوښه وا خو نور قوال چې سمره دی واړه واړه او وی پدې خبره کې اختیارمن دي سو کومو سره پدی معاہده کې شاملې دلغواړي شامل دي هر قبيله پکې شاملې دي هر کلی علاقے والا شاملې دي او پدی کې به ازادي چې ديدا نبي عليه السلام حلیف جوړي دليس جوړي او کنه د قريش ډليس جوړي پدی معاہده کې را داخلي کې خو چې د سره مرګ ته کې د سره کای خلک یا گروپ سره شیاري او سره شي نچه د مواهده کې داخل شي هر یو سره د لیزا کې ده نو د دې مواهده مطابق به پرامن شي دا مواهده داوید په اړه می بس دا سیوا چې د دوران کې یو دوه قبيله وي غټه قبيله یو بنو خزاوا او دوه قبيله بنو بکر دا د وړې رغهټي قبيله دی دوی هم په دې معاہده کې داخل شوه خو بنو بکر بن عبد مناف دوی چې دنه زمانه جاهلیت نا قریش و سره ما حدې کې په خوانه را روان دا ای په نس قریش مکه والے عزت من او چت خلکو ناوي ای شرمر غریش چې زموږه هره کیو خومنبه د قریش او حلیف یو بنو بکر او بل ډلا وا خدا د د اربو ډیره مشوره غټا بلکې دا شی مشر قبیله د یمن نراغلی او مکی خو شعبادو خدا وا جاهلیت کې د بنو هاشم او سر تعلق د نبی رسول اسلام خاندان سره د جاهلیت وخت کې دی د مخکنا قبیلی نظاموارې قبیله بزان محفوظه ولر بار بل سره معاهده کوله نو یې غدا پلانې کده وخت د بونو هاشم سره معاهده او تعلق نو د نبی علی السلام سره مرګريش زموږه معاهده کیو خو موږ حلیف د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کده موږ پلانې په خوانه را روان دي لوسه خدای جاهلیت په وخت کې مخ کې دیس حدیبین مخ کې د دې د્વાړو قبیلو خپل منځ کې څه اختلافات بنو خزا او د بنو بکر دښمنی تر افغانۍ زړه را روانه خاص مواهدی کې شامل شون د مواهدی د واجب نه پابند چې اوس به یو بل ته سنوا وي که چې څوک هم داخلي کې د دا دې سولې پابند وي یو بل ته بسنه وي بنو خزا زورور خلکو بنو بکر له کمزوري دای په نسبت نو د دې بجنګونه وال ټاکول کې دل خدا بنو خزا په زور ورو او د ابو نو بکر وال ټاکولي کسانې دی وجیل خو سله شوانو د سله مطابق دی پابن شیشو بل تبسنوي بس پر امن وخت یې ریدا د دې سله حدیبیه چې د دو کال پروشو تقریبا نو د شعبان پمیاش کې پدې اتم کال د بنو خدا څخه خلکو ایمان راوړ مسلمانان سلوکه چې شامل شي نو بي الله اسلام در وخت ایمان نه وروړې ورستو بس کې نه اصل پاسې د ایمان وروړه د خلق د دې مکینا بار و تیر ورتوي لکه د اغلتا اغه علاقه کې ابا یو چینا چشمه واغې سره دلتابات شو حرمتم نیځیو چې زب بس حرمتم ومزورازو په اسانه او بس د کسان ایمان وروړه اربو اصل کې خان ابو دوش خلق نو بازغل ته پاتې کېدل پدې پا کې دا سې او شوا چغ بنو بکر چې د دوی مخالفو پخوانی په لکه مشوراو يرې دیخ بنو خزا هم ډېر وخلي ټکولي او داسه کسان وسلک دل ترغري د غو وتیر الاقید د خپل زینه سکاسانی وتیر الاقید ته مکه د نېزې شو نو حمقادا داسې کو چې خپل بدل دی وژنو ده موقا خاموقا د دیمشورو نوفل بن معاویا دیلی هغه وتو سړو زمو کو معاهده دا مو کو معاهده کې شامل شي لوز بمد نو بس شیطاني جذبا قوم وتوي لو اس دماشي خو خپل بدلول خپل بدلی به دیوال بس شیطان با خیانت باندې اماده کړ تر دې pore دید اشپیل القرش ولا قرش سره خود یارانه قرش ته وې چې تمون سره محمد او کتا مون بنو خزان خپل بدلل مونقذا بعض قرش ورته نه دانکو ځکه محمد رسول <سؤال> الله سلام سره زمو واده دا کا تاسو بنو خو ځات تاسو وایي نو دا نبی علیه السلام حلیف دی به خامخه تاسو کوي او ما هدا کې پابند یو خو باز وو وتوې نجوم د سر مارګرتیا کو مقد وخه پای کې صفان بنه اميو رس مسلمان شوي دی خدغه وخت کې د امي ابن خلب زوي دی خپل رغه قتل وتا لوی ما سلاوا دوی بجن ډېر وخت په پوری ایمان لر او فاطمه که به ایمان لر اکرم ابن ابي جهل لا ابو جهل زو سهيل ابن عمر هغه سړی دی چې سله هدی ویلي کلو راغلو لا دغه وخت په پرې نه مې سلام رسو بیا دروونه ایمان لر دیم وسره شو د قریش څخه سانم شپه مو قوموندا او د شعبان په میاش کې بنو بکر لاړل بنو خزابانه د شپه حمله وکړه ای پتاجدو ولاړو زکه اسلامي رول او امنه امانه مو بيام دایي خیالونه ساته یو درې کسانې دی وځ بس دې بنو خزا چوک قتل چدا خمو دي وچني نو دي حرم تننه وال تل پنه واغست مګي سرني زیو حرم دا وا تیرې علاقے نه لاړل حرم ته الت چ لاړل نو دې په التامل عمر حرام خیال مونساته دې ظالمانو او بنو بکر خپل مشر نوفل بن معاويه ته وې اننا قد دخلنا الحرمه اله الاهك الهك دا الله خیال ساتل غاړي زه همو حرام ترالو حرم بي زتي نکم اغه وتوي لا اله اليوم نن الله مله نشه زای پروانه سات بدللو خپل بارحال دوی دے سردار ورته وے وئی غیرت او جذبہ کیرا وئی په حرم کې غلاګانی کوي او قصاص سنناله چې خلا کوي قصاص هم بک خپل والے کا په جذبے بس ائی چې پوي شو چې دلته په حرم کې من پری دی نو د دوی د قبيله يوبل سردار او بوديل ابن ورقه الخزائي په خوانه مکه کې اوسيده د منډکله دا کور تا وراله دا قربان د شپه وا ا دروازه بنده وا دیور په سيور ورسيدل او دا کور مخه ته ته دی ديرش کا شان تعشل کا شان اوج حالت وجه سبا شو قريش وي الکه राणा لګي مونږ په خکارنوش نبی علیہ السلام تا پته ولې د ویلاړ هو پته ولګې د بنو بکر سره بودل سره ملاقات او کا مشرس سره کیناستل خبره کړې سچولو او تاوي چې وسړې زر مدینه ته لګه نبی علیہ السلام خبر کې نای اولې ګامر بنه سالم د دې شاعر خوځای مدینه ته ورغورته پټ پځې پټ چې څوک دنه خبر نشه هغه پاسماني سور شو او بغیر دمه مسلسل روان روان زکه خبره همو زاني مدینه دوره صلی الله علیه و سلم مدینه ته چورسه د نبی صلی الله علیه و سلام صحابه و سره امهซีนه وبوی کناست درسه دو سره عربو بس شاعرمو نبی صلی الله علیه و سلام ته اشعار شروع او په اشارو کې وته دا کیسه وکړه صدقه بنو بکر قریشو په مون حمله وکړه مونږه وجلو مونږ دل راغليو چې مونږ سره تعاون وکړو دا بدل وال وګدا أشاریو او دیو یا ربي انی ناشد محمدہ حلفا ابینا وبیه ابیل اطلدا قد کنتم قد کنتم ولدا و كنا والدا ثم اسلمنا فلم نذ یدا فنصر حداک الله نصرا آ داد ودو عباد الله یا تو مدد او دا سږدا اشعاری نبی علی صلاتو و سلام تپطوله کې د قریش خو ما حدا ما تکړه او نبی علی سلام د دی واقعنه درې ورځې مخکې په وې معلومات سه شو د فاطمه کې نو مؤمنین عشه صدیقه رزیان هوای ما د نبی علی سلام وې چماله د جنگ تیاری شروع وکړه جنگ د تیاری دا کور کې چې زنانه ستایره لکه د سفر ستوان متوان دارنګ مثلا سفر کې جهاد کې اصله هو غیري تورمور رالا تیرک هغه غشي نهزي یو شبل شهراواله نو دبيله السلام اصله حج نو دبيله السلام تمخ کې و هي سره ماریو ما شوی وا چله جهاد وقته فتح مکه نومو المؤمنین ته تیارې وی او یورشمه تیاری کول وی بدې کې مپلار راغ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی حما تو یا بنیت ما هاذل جهاز الوره دا څه تیاری دی شروع کړي دا ته جهاد تیاری ښکاری ما هذا بزمان غزو بن الاصفر فینتو يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا موقع خونه دا رومیان سره دا جنگ دا بنو الاصفر انګریزان سره دایدا جنگ موقع نه دا او قریش سره خصل دا نو جنگ چا سره نو مول مومنین او ته یرمه ته په تنلیک خوبس نبی علیه السلام ماته دا غسیو چې تیاری کا و وای درې ورځې بعد عائشه رزلان هوای درې ورځې بعد و یفقمنا سلاسا ثم صلى صوب الناس نو فسمعت الراجز ينشده و در روز باز ز سار مون شو شو گنا نو سړې رو رسیدو د اشاري وې دا نو مونټ پټو لګې دا چې ما حدا مات شوير وګورم المؤمنين لا بلا راغلې و توې دا سيدي اي پټنه لګي انه دونغه هم داسي پورا نه خبرانه خدا راز جهاد داسي شهده کې راز انتهائي ډير اهم شي نو مؤمنين خپل پلار تم نه وي بس مختصر خبره وکړه بس پیغمبر ویلي پتنلګي چې سي نو دې بیا وګر صدیق ورغه نبي عليه السلام پتیار رسول د رو می رااده ده وینا حوازن او قبیله باندي د حمله رااده ده وینا قريش وراده لري نو نبی علیہ السلام او زګدیو ادم اتا کړه نو باره حدی سړی خپل اشاروه نبی علیہ السلام پوښو نو نبی علیہ السلام د عمر بن سالم ته وې چنو سر ته عمر ابن سالم بس اوس بن امدادو کېل اوس وساسو بدلول او دنا پاس بونو خزاخ پلی وفد راولېګا لسړي خو صرف اطلال را لې غره وفد رولېګ چې پوره تفصيلي کیسه ورته وکړي کی پایه کې هغه بديل بنه ورقا خزايم خزايمو سلوېخ کسان وفد مدینه تر ورزه نبي عليه السلام سر کې نا ټولې کیسه ورته وکړو چورېشم بکه مرګريو او پون با باندې حمله شو حرم کې و جلو زم ما کور مخته سړي و وجل او د ما هدي خلاف ورځي وکړو نبي عليه السلام ورته سیده تاسو زه وچې د نوو خبر نشه بس خوفیې طریقې سره مو په مکبانې عمل وکړه او نبی عليه السلام یو دعا مو کړه په دغه مقبان الله مو خزل عيون والاخبار ان قريشن الله ته د قريشو جاسوسان او استخباراتوال خبرونه جوړي الله غاړه انده کانه کې چې موږ د دې خاري 190 دي تاړو پتنلېږي علاقې ونېش بس الله رب الی زدقسوک نبی علیہ السلام په مدینه باندې او د مدینه په لارو باندې مکیتا کلورات لوبانه کسان مقرر خبر وروړه مدینه نسوکږي او مکه نسوک مدینه تراسي پته ولې کی سوک جاسوسیونه کی خبر یونه بدایل واپس مکه تروانو ال تقریش باندې وسیر راغله ويته دا شیغو خطرناک شو. ما هداواز خامه خاماتي یې سن په مدينه باندې چړایونی شي د دې بسکو زکه د قریشوس هغه طاقت و سن وغه پخوانه بس غټ تی تی لو اکثر او بار بارې جنگونه وکړنه ماشی تورم خراب شي غداری کړي و نو اخپل غداری ورته مخه تا نو رو په الله چولم په دې کې دوی چې خپلو کې راغون شيو خبرې کولې سچل بکو ابو سفیان او دا ټول مکی والے چې لوس خدمات کړې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کا خبر شي نو خامخ خا حمله برابر اندی کین خدا سیدا چې دا خبرې دون مخ کې مخ کې سکول غواړي ودی کې یو عبد الله بن سعد بن ابي سرح دا اول مسلمان شو بیا مرتد شو نو د دغه واقع هم رستوراجي دوي د قريشوتا چې زه نبی عليه السلام سره پاتې شم اړ ډېر وی اخلاق والا سړي ډېر نرم انسان حمله نه کوي کار اساني خدا سي وکي زمایو خبرو ما سړي موجلي ديت را جامه بس ديت باور کو خدا ته به ديت ورکو چې دیتوي د ملوشي دی چې قلار شو نبي عليه السلام به حملنه کوي به په مومن او خدا په دی باندې راضي کول غواړي نو قريش وې نه داسې خونه کوي زکه چې قري دغه چې دی بونو خدا ما ترزا خدا الا بكل اموالنا انو خوندیر کسان وجلې به چټول مال راکې امالونه بارانه خډیر والی چې ډیر کسانې وجلې دي کې اغه مال با تجارت کې استعمال کی او ډیر با معاشي تور مزبوط شي پدې خومون کمزوري کوه او هي معاشي مزبوته نو به وته وې دا شوکو خزہ دا سیوکه چیرزه خو ځان نه معافي ووا او قصاص برابر کو او ته وې دامن کو دمو چې ته سړیو او جلا وخت مونږ زور بدلغش مونږ بدل برابر شو اوس احساس کې کسان ورکو نه دا خو به په مونږ زیاته شو نبيې وته وی خزنه اوس شیدام نه کوي نبي حمله ته تیار شي تیاریو کې خدایي د حمله طاقت نو نو ډیر پریشان شي اخر ابو سفیان وته وی چې زمای او راایه دا کبه دی ملکو دا سې کو مدینه ته تلغواړي زباله تلاړ شم او دا معاہده مسر د وکاله شوی و نو زباو سردامهاهده تازه کم او تو امجزا لس کالنه شلکار اضافه پکیو او چیکلا ز مواهده تازه کم دلته بونو خزا ته پته لگی چې مواهده تازه شو ج تازه شونه بس بونو خزا به چپکینی په دې طریقه به خبره ختمه قریش په دې اتفاق کو ایزلاط ش ابو سفیان روان شو مشره ده پالارا چرات نو پالارا عثمان قبيله دا علاقه دا. التوسر بودایل ابن ورقه چې مکی مدینه را روانه په لارامیلوش یو خبر پټولا دوه جوړه دا مدینه ته تلورال نو ورقه ته ویچه مدینه ته تلويس اوه نا دا خطراس خبر واه وته دا مدینه قجوري خو سره نشته وینه خو دې دا کار کړو چې سونه کسان تلونه اغه پیاو زینو تاسو نس کړو صدا الرمان ز سپدې لارځه چه خبره پات خامو خيار خلکو ټولو مر لکه ابو سفيان مر کوټه سړې خونو قريشو سردار ده ټولو مر جنگي ده لې سياسي ليدر ده ادا سي وکړل چهره په دې سړي مي يقين نكي ماته درو وي خو داسې ده دته وي چرته ته لې مي بس د بنو خزا قبيلي ته تلوم ای سر مګم راځي کولا مړی پکې شیو هغه یې را د سړي سې خبروونک د داسې وکړه چې د لال ورکه چې کمزې کې خپل اوخه چوکړې وکې نو لې وګنال تلاړ پچی کم د اوخه و غیر واغس دوخه پچه ماته کړ چې د مدینې ته تللې وکنه چې کتلغه پچو کې اډو کېو دا مدینه د کجورو دا, دا دراته دروغ دی د مدینه ته تلل زه ډېر سخته پریشان ش خو بیا مې ځو سره وتم ځان براسو څخه چل بکوم نو بارحال د لار مدینه ته ځان ورس مدینه ته چې اورسه ده التا بلاره سوچ کاو چې مدینه کې بچا کړم المیم بوي زلور مشتن او امه حبيبه رضي الله تعالى و تعالی. ام المؤمنين دا, دا نبي عليه السلام بييدا د ابو سفيان لوردا د معاويه رزي الله ان خوور دا خپلومې رملا او امه حبيبه دا حبشه ته د هجرت کړه د خاون بل بی بیا مړ شوی ول تا ننجاشي ور لني کا نبي عليه السلام للي کله و محرم ننجاشي ور کړه او بیا راغله و مدینه ته نو دا ابو سفیان راغه لور کرا اومل مومنین اومه حبیبه رزلان اج سنگر انا نوت نو بس اجازت خو ور کپلارو ابو سفیان چراغه بستر پرطاو پای ک ناس ضرورت اومه حبیبه غا بستر راخ رامن نکڑے بستر تیچ تک ده حیران ورتوی لور دا بستر زمانہ دا لایق زده دی بستر نه ملایق د دین را تخب استراچ ہے او کنا دا بستر زمانہ خلا عجیب خلق سوابه غیر اطمن او ډیر په ایمان او دین او پیغمبر کلا او توي هو فراش رسول الله صلی الله علیه وسلم وان ترجلن مشریک نجسن دا, دا پیغمبر بستر دا او تو یو مشریک پلید شړې بلار دا وې دونه خیرت او ایمان نو فلامو حب ان تجلس ال دا زنه خو هم جره پیغمبر په پاکه بسره د تکینه سره خپاک نو واتبی لقد صابه کی بعد شر معنا باته خرابه شوي غडा وडा شوي کنا لکه بلار به بی د ویګه اول دین تا وډه یدل بهر حال بس غریب او بیا خپشو خدا لکه د صحابه کرامو هغه دینی غیرت او همیت ابو سفیان بیا په خفغان باندې وروت جمعه تلا نبي عليه السلام سره خبره وکړه چې موږ د صلی التجدید کو نبي عليه السلام ملي جواب ورکړه نا او نه سكت رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يوجب بکلماتن یو يو خبره مثلا وکړه او باز روایت کوي چې جواب ورکړو ورستو راځي دا کچه نبی رسول الله درې ورځې مخکې نه تیاری شروع وکړې وکړه بارحال دغه زین نامرا ده شو نو ابوبکر صدیق لرا چې راځه مشرد د مسلمانانو ابوبکر صدیق ته وی چې دغه کیسه شوه ده جته مخکې شو دا مساله حل کا ته در خلکو لپاره امان ورکه وار. <تصفح> دا بنو به کروارو دا ربو بدا طریقه وا چا به امان ور کو بس به به چاند نو دوته وې چې نبی علی صلوات و سلام چې کوم خبرو کی کنه نبی موږ خبر مخ کې نه گو او جواری فی جوار رسول الله صلی الله زما پناو امن خدای رسول الله صلی الله او در رسول الله غ زما امن نه ما ور کو داسې شو پیغمبر ورکو چې پیغمبر نه ورکو ایزم نه ورکو جواب یې ولا سخت ورکو دان نه امید شولا عمر رزیلان होला اته وی داږي کیژا دا. ته ساوکا پیغمبر تشفاراسو کا یامان یا راک اوته وی انا اشوا ولکم الى رسول الله د مار د سیدی کنه ستدا پارا پیغمبر تشفاراسو کم فوالله لو اجد الا زور لجاحتکم به وای ک انسان نه کنا میګی مونتل مي میګی نو دا میګی ځان سره یو ځای کوم په تاسو عمل کوم جهاد کو تاسو پرې دم و تاغه نو سختو وي بیا راغی عثمان رجلانو اوسره خبره او ته و په ډې ټولو کې زماره شتدار ته دم بنو مې دم بنو مې ته موږ یې دې تربورې عزیز تربورې مې او تدیر مهربان سړے ام ولدا ابو بکر صدیق رضی الله عنه جواب ورک پیغمبر پانا زمون پنای داغه او زمون پنا داغه پانا د نشم علی رضی الله عنه لراغه ال فاطمه زهرا رضی الله عنها همناسته او حسن حسین معشومان رضی الله عنهما دیم ناز نوته دا شوکته پنا صغمو نو علی رضی الله عنه حکیا ابا سفیان تباشی ان رسول الله سلام قال اعظم الله يفعل پیغمبر قسم کړي دی چې بس موحدن تازه کوي او نو وردا دا چا طاقت شته چې ور پیغمبر سر خبري وکي بس دا خبره فاطمه رضی الله عنها ته ویځه تلوره او ت سره چالو کارته د زنانه کاردان د سړو کار دی ما سړو کار کې منځ کې مراور وته وي خځه یو کار وکړه کا. دا زوی حسن نه ده در سره کنو دا, دا, دا پیغمبر له بتوري شفارسی بوز او دا دا شریف یو کونو سید العرب ال اخر الدهر کدا کار دی ما شومو کو کنا نو دا ور در ټول عرب سرداری یعنی قریش هم خوشاله شي ټول بوتي خوشاله شي او ورته دا د ما شومان خبري خوني دي چې ما شومان دي دوکي نو بارحال دا غریب ډیر نه امیدش پدې کې یو بل واقع دل تشوی وجهي مسلم کې حدیث کې راځي ابو سفیان شکل د علی رضی الله خواله ته نو پلار کی سلمان فارسي بلال رضی الله هو دارنگ صہیب رومي او عمار بن یاسر رضی الله دیناست پدی ورترش بسویته تندیتری وکنه کلامنا سلام او وته وی سنگداسی مدینه کې پامنه امان ګرځه خیر هوړې سردار صاحب ملک صاحب او وته وی چما اخذت سیوف الله منه انهو کې اعدو الله ما خذاها ده الله تره ده الله د دشمن لا سوټونا نديوالي او پا د ارمان دي یعنی مطلب دا چي مخه د برازه سره بدلاو نو یو ته سخته خبروک د لال ابوبکر صدیق ته وی چوغور داس استاد مرګره ما دا څه خبره یو ابوبکر صدیق وتو تقولونا هذا الشيخ قريش و, و, و سيدهم لکه کشرانی یا ځکه مکوي دا د قریشو سردار دی مشر دی ملمد او اب بکر صدیق راغه نبی عليه السلام دی یا رسول الله دغه سید یاران او ابو سفیان ددا خبر وکړه نبی عليه السلام اب بکر ته و اب بکر ک دغه مرګ لري تا غو سکړینو الله به ورته باندې غو سړي دغه دا سوخته د خبره کړي ځکه دوی په ټولو مرزلونې کړي زیاته کړي زرزر ابکر صدیق راغه د مارګرو ته تا لکتاس خمانه خپشي وینه په خبره غوسه شینانه مونږنیو خپشي لا یغفر الله لك یا اخي الله دې تامت کی لکه بوسیفانو یا سینا چې دی خپشي خو د پیغمبر خبره چې به بدن الله په خپکی بهر حال اخردا چې ده نو امیدش نو علی رضوان هوته اخر وې چې حالات سخت شو ماته سلار نخکاری تراته سلارو سوخه یې زبلال راتو او ورته یې بل سلار نینم خدا سي وکا چې لاړ شو د دې مجینووی تننوزا سو خدا سره امان د پاره نه تیاری خو یو اعلان به سوکا وای چې ما د خلکو لپاره امان ورک او بس روان شت نو د وتوی دا بس فائده راک یار را کینه خو بستاراتوینه یو لار دنو دغه څوک کیدې شي پسې سکارو شي دا په دغه طریقه وځي आवाज و یو اعلان به کوه اغه ته مخلکو بیا خیال کاو بس دلار خلکو کید ریا یو هناس انی قد اجرتو بین الناس سو مرا کی بایر هو اندلق د اعلان یو کو بس فوخ شور شوروانش لار نبی علی السلام دغه ته تشویر فرماو نو نبی علیہ السلام ته وی انت تقولو ذلک یا ابا سفیان دته چمانان ورک لکتو سکه چمانون ورکه بهر حال به دې واپس شو لاړ خپل کلی وطن حل ته چور سید مکی ته ای وته سده جواب دراو او ته وی نبی علیہ السلام له لاړم ام جواب راک اخو رانه غلش ابن ابي قحافه لورلم ابو بکر صدیق نو فلا ماجد فيه خيره دا غن خو به صدا خیره ردونه دو تمامونه لكسای جواب انا عمر رزلان خو وجد عدن العدو اخو می ډیر ناکارو دشمن موندا خو یې ضربس چې انساني لخرې ني د میګو لخرې درول او علي رزلان خو بزغ او کړه چې دا چل راتو خوونو اخيري نو دیوته وې خان نبی علی السلام ناستو ویا په حل عجازه لکه محمد محمد رسول الله سلام اجازه درک اوته نه قران کغه کا اوته زمړه در پورې خنداګانې وکړې کله یو لېګلې وکړلې دیم در پورې خندا وکړه خو بارحال دینه واد په دی باندې ډېر لوي روب ورزید په دې انتظار چې کله بنن صباح پیغمبر املا کوي او دی خو نبی علی السلام تیاریاں نه شروع کړې وې یاو د چیلاروبانه کسان کې نول او ډیر سخت حکم کړو چې د مدینه نو ایسو بار نوځه کم سړې بار مدینه وته واپس کاوه ځکه چې ترترازیون او سوک چې دند ناراضینو باغم ډیر نظر سات تیاری شروع وا په دې کې سو واقعيات داسيو شو چې او قبیله د بنو سلیم مضبوطه قبیله د اسلام دغه دوران کې راوړ مسلمانان او تقریبا 100 ونیم زرا فوج نبی علیہ السلام تیار جنگ دبار ونیم زرا کسان په دغه بنو سلیم امام رو او وی 1000 شاه سوار السنو والا اې سراد هردا اصل وراله نبی علیہ السلام د ډیر لوی امداد د الله رب ال عزت را دغه رنگ یو بل قبیله وا دغه سردار وائنه ابن حسن فزاري اغم اسلام او ایمان ورو لا یو قبیله وا ډیره مضبوطه دا غطفان به ورته غطفان قبیله دويچدنو خندق هم مشرکین وسره سسلور سوا فوجانو د سلورو زر فوجانو امداد کړو خیبر تمزر کسان لي غليود يهود تعاون ده پانو نو سب دشمنان خدديغه سردار وائنه ابن حسن فزاري اته چوی دا ل بنده عزتمن سره غټه قبيله ده او خلک لګيا دي اسلام تر رازي اسلام زيه پزه غالب شو محمد رسول الله سلام اسلام تراشا ور نبي ډير ذليل نو ډير په مجبوري یو قدم به مدینه تاغه صوبل په شهر روانو درمه نو اخر دا چې مدینه ته ورسي او نبي عليه السلام د باركي ویليم چې دا ډير قمقل سره ده خدا دا قوم خبره مني نو کو چرتا د اسلامر اول ټول قوم بیرو د اسلامر اول دا رن یو بل قبیله وبنو تميم وای مشرو اقریبن حابس رجال هاغراغه وفد راوس هغه اسلامر اول نو پدې مقباندې داسې بازي قبایلم اسلام ترال او تقریبا بیا چدانور قبایل ورسر شو خوغټ فوج تقریبا 10000 فوج تیار شو دا فاطمه کې ده پاړه او بیا نبی رسول الله والسلام مکه ترپتا پیښرفت شروعو ان شاء الله غویا و